الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد سورة الفاتحة مکی صورت دے ترتیب دا مصحف کے ایک نمبر دے اول نمبر دے او ترتیب دا نزول کے پینزم نمبر دے دا صورت مکی دے او بعض چاورتا مدینی ویلی دی نو بعض مفسرین بیاوی چی دا مکیم دے او مدینیم دے زکا پا مکہ کی نازل شوے دے او د خصوصیت دا دے چی پڑنبی زلباندی مکمل صورت نازل شوے دے او بیا پا مدینہ منورہ کی دوبارہ نازل شوے دے او دی تکرار د نزول لا اعتبار نشتے اصل اعتبار اول نزول لر دے نو چی اول زل نازل شوے دے پا مکہ کی نو دا صورت مکی صورت دے او د مکی او د مدنی تعریف مونږ په تفصیل سره کړو خلاصه داوا چې مکی صورت او مدنی صورت به هغه ته وایي چې کم صورتونه د هجرت مدینه نه مخکې نازل شوي دي نو هغه مکی دي او چې کم د هجرت مدینه نه پس نازل شوي دي نو هغه مدنی دي او وجه مونږ دا ویلی وه چې د هجرت نه مخکې مرکز د اسلام اغه مکم مکرمو نو نسبت مرکز ته وشو او د هجرت نه پس مرکز د اسلام مدینه منوره نو نسبت مرکز ته وشو نو دا صورت مکی ده او په مدینه کې ده دوباره نازل شوه ده او دوباره نزول لره اعتبار نشته ده اعتبار اولنی نزول لره ده نو دا مکی صورت دے او په اعتبار د نزول سره پینزم نمبر دے ردی د دې تشریح او د دې تفصیل مو بیان کړو پاول کې د سورې
الفاتحه نزول چې څنګه د سورتونو ترتیب دی نو د دې ترتیب مطابق د سورې المدثر نه د یو حساب مطابق د یو ترتیب مطابق وروسته نازل شوی ده. د نه مخکې سورې مدثر دی او بیا په هغې پسې سورې فاتحه دی. د دې سورت د فضیلت دپاره دا یوه خبره کافی ده چې الله تبارک و تعالی د دې سورت نه د خپل کتاب قرآن کریم آغاز کړی دی. خپل آخري کتاب قرآن کریم چې کله د دې آغاز الله تبارک و تعالی کو نو د دې سورت نه وکړو د سورې الفاتحه نه. او دې ته سورې الفاتحه ویلی شوې په دې وجه باندې ده چې الله تبارک و تعالی د دې سورت نه د خپل کتاب افتتاح کړی ده، آغاز کړی دی. او د دې سورت د دې خصوصیت سره چې د دې نه آغاز وشو نو خصوصیت خو یقینا ډېر زیات شو، امتیاز زیات شو، فضیلت د دې زیات شو. خو دا اصې نه دی، بلکې د دې سورت دام خصوصیت دی چې دا د ټول قرآن کریم دپاره یو جامع سورت دی. امام جلال الدین سیوطی رحمه الله په خپل کتاب اسرار و ترتیبی سور القرآن، دا د امام سیوطی رحمه الله کتاب دی چې د سورتونو د ترتیب اسرار او رموز حکمتونه بیان کړي دي. دا سورت مخکې ولې دی، دا پسې وروسته ولې دی، دا پسې وروسته ولې دی، نو په دې کتاب کې امام سیوطی رحمه الله دا امام بیهقی رحمه الله د شعب الایمان په حواله باندې دا یو خبره نقل کړې ده. هغه فرمایي چې الله تبارک و تعالی د خپل کتاب آغاز او افتتاح په دې صورت باندې وکړله، په سورې الفاتحه باندې وکړه. فرمایي افتتح سبحانه کتابه بهذه السورة لأنها جمعت مقاصد القرآن. مقاصد د قرآن ټول دې سورت جمع کړي دي. او د دې سورت کې مقاصد د قرآن کې هغه علوم دي چې مخکې مونږ بیان کړی دی، توحید، رسالت، آخرت، دا درې واړه. او بل ورسره مونږ ویلي که نه تذکیر بأیام الله، تذکیر بآلاء الله، جدال مع اهل الباطل، مع اهل الباطل. نو د توحید، رسالت، آخرت، او ورسره مونږ یو بل ذکر کړو احکام، احکام عملی. دا څومره بیان چې دی، تخویف او تبشیر، شپږ احکام مونږ بیان کړي که نه، چې د دې موضوع ده د قرآن کریم، توحید، رسالت، آخرت، احکام، تخویف او تبشیر. تخویف دنیوی او تخویف اخروی، تبشیر دنیوی او تبشیر اخروی، دا ټول الله تبارک و تعالی بیان کړی دی. دا ټول مقاصد سوره فاتحه جمع کړی دی، دا ټول مقاصد سوره فاتحه جمع کړی دی. د دې وجه نه دې سورت چون کې مقاصد قرآن ټول جمع کړي دي، نو په دې سورت باندې الله تبارک و تعالی د خپل کتاب قرآن کریم آغاز وکړو، په دې باندې ابتتاح وکړه. د دې وجه نه هغه فرمایي لذلک کان من اسمائها ام القرآن. په دې وجه د دې په نومونو کې یو نوم ام القرآن دی، او ام اصل ته ویلې کیږي. نو دا هم اصل د قرآن دی، یعنی د قرآن بنیادی او چې کوم اصلي مضامین دي هغه دې سورت جمع کړي دي. نو ام القرآن هم ورته وایي، ام الکتاب هم ورته وایي، او الاساس هم ورته وایي. د دې نومونه را روان دي د سورت، خو ام القرآن، ام الکتاب، او اساس القرآن یا الاساس بنیاد، دا ورته په دې وجه وایي چې دې مقاصد د قرآن جمع کړي دي.
فصوارت کل عنوانی، امام سیوطی لکھی چھے فصوارت کل عنوانی و براعت الاستحلال. دا گویا دا دیر طول قرآن کریم دا پارا دا عنوان حیثیت لری او براعت استحلال طالبان خپی جنی پا کتابونو کی مصنف دا کتاب چی دا کتاب پا اول کی کما مقدمہ روڑی نو دا مقدمہ دا دی کتاب مضامینو تا اشارہ کئی دے چی سنگ مقدمہ روڑی دا نحوی کتاب لکی نو دا نحوی مضامینو تا پا کی اشارے موجودی پا مقدمہ کی دا صرف کتاب لکی نو دا صرف مضامینو تا پا کی اشاری او دا معانیو کتاب لکی نو علم معانی چو سمرا قوانین دی اگر قوانینو تا پا کی اشاری دا فصاحت او دا بلاغت خبرو تا پا کی اشاری او که دا فقه کتاب لکی نو دا فقه مضامینو تا پا کی اشاری او که پا تفسیر کی لکل کئی نو تفسیر مسائل تپ کی اشارہ یو کپ حدیث کی لکل کی نو دا احادیث مسائل تپ کی اشارہ ای نو پدی صورت کی سورہ فاتحہ کی دیتا براعت استحلال وی براعت استحلال پدی کی پدی معنی دے چھ دا قرآن کریم طول مضامین تپ کی اشارہ دا طول مضامین تا او آغی بیا دا امام حسن بصری رحمہ اللہ یو قول نقل کرنے دے امام حسن بصری تابعی دے لوی عالم دے مجددین ملت کے شمار دے امام حسن بصری رحمہ اللہ دے یو قول نقل کرے دے چاغب فرمائی لی دی ان اللہ اودع علوم الکتب السابقت فی القرآن ثم اودع علوم القرآن فی المفصل ثم اودع علوم المفصل فی الفاتحہ چی اللہ تبارک و تعالی در طولو سابقہ کتابونو علم پا قرآن کریم کی خودو ودیعت کو در طول علم میرا واغست پا قرآن کریم کی خودو بیائی در طول قرآن کریم علم پا مفصل صورتونو کی مفصل کٹکڑے شوی در سورہ حجرات نواخلا تر دا آخیر پورے دیتا مفصلات ہوئی مفصل صورتنا فصل مراد کٹکڑے شوی دے یو بلنا او بیئی دا مفصل علم فسور فاتحہ کی کے خود نو گویا دا طولو آسمانی کتابونو دا قرآن سمیت علم فسور فاتحہ کی خود شو نو پاخر کیا گا فرمائی فَمَنْ عَلِمَ تَفْسِيرَهَا كَانَكَ مَنْ عَلِمَ تَفْسِيرَ جَمِيعِ الْكُتُبِ الْمُنَزَّلَ نو چاچی دا سورہ فاتحہ تفسیر اس دکو دا سورہ فاتحہ تفسیر گویا کہ دا طول و اسمانی کتاب نو تفسیر اس دکو تفسیر اس دکول دا سورہ فاتحہ ذکر دا طول و نزیاد ضروری دی چی دا دید اس دکول و نپس دا طول آسمانی کتاب نو تفسیر زدکول آسان شیو سڑے پہ پوشی دیو جنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نہو فرمائی دی سورت دی تفسیر پہ بارکی اگر فرمائی لو اردتو ان املیا وقر بعیر لفعلتو کدا اوارما چی دی سورہ فاتحہ تفسیر لکما نو دی اوخ یو بار ڈک مدا غینا دمرا لکل وکما چی دا اوخ یو بار تی ڈک شی نو دا با مکر دا کولے شما یعنی دمرا تشریح فسور فاتحہ کی اور پکی دا ذکا دا طول قرآن کریم خلاص دا دا طول قرآن کریم دا پارا واقع دا یو مقدمی حیثیت لری یو ذل حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناستو تشریف فرماؤ او جبریل راغلے و ناستو تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا پدی کہ اچانک یو آواز دبرا نواورے دے شو او دا آواز چواورے دے شو نو جبریل برا و قتل او برے چو قتل نوی فرمائل ویچ دا یو دروازہ کلاو شوا چی دا ترنن پورے نو کلاو شوی
داسې دروازه په اسمان کې نن کولاو شوه چې تر ننه پورې نه وه کولاو شوې. او د دې نه بیا یو ملک راووتو او راغی حاضر شو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل ابشر بنورین قد اوتیتهما لم یؤتهما نبی قبلک خوشخبری قبولک په دوو رڼاګانو یعنی د دوو رڼاګانو خوشخبری قبولک دو نور تا ته میلاو شو د دې خوشخبری قبولک او دا هغه رڼاګانې او نورونه دي دواړه چې لم یؤتهما نبی قبلک چې ستا نه مخکې بل پیغمبر ته دا نه دي ورکړی شوي. دا ستا خصوصیت دی او هغه څه دي فاتحة الکتاب و خواتیم سورة البقرة چې هغه فاتحة الکتاب دا سورة فاتحة ده او بل خواتیم د سورة بقرة دي یعنی دو آیتونه د سورة بقرة اختتامی آیتونه ده آمن الرسول نواله تر د آخره پورې. نو خواتیم د سورة بقرة او سورة الفاتحة دا هغه حصی دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې په باره کې دام فرمایلی دا ماته د هغې خزانې نه راکړی شوي دي کوم چې د عرش د لاندې خصوصي خزانه ده او بل چاته نه دي ورکړی شوي. او دې ملک هم خوشخبری ورکړه چې ابشر بنورین خوشخبری قبوله کا چې کوم رڼاګانې دوه تا ته میلاویږي دا ستا نه مخکې بل نبی ته نه دي میلاو شوي. ځکه حضرت ابو هریره رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حدیث راوی دے اغا فرمائی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل والذی نفسی بیدیه زما دی پاغ ذات قسمی چی دا ما روح دا اغا پا قبض قدرت کی دے ما انزل اللہ فی التورات ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها انها السبع المساني والقران العظيم الذي اوتيته فرمای زما د پاغ ذات قسمی چې زما روح داغه په قبضه قدرت کې ده چې الله تبارک وتعالى نه په تورات کې نه په انجیل کې نه په زبور کې او نه په خپل په دې قران کې د دې صورت مثال نازل کړی ده. یقینا دا هغه وو آیتونه دي چې بار بار دوهراویږي السبع المثانی دا ورته ځکه ویل کیږي سبع وو آیتونه د قرآن کریم نه دا خبره ثابته ده چې د سورې فاتحه آیتونه وو دي. نو دا وو آیتونه دي المثانی چې دا بار بار دوهراویږي بار بار لوسته کیږي او دا قرآن عظیم دی. قرآن عظیم متذکر ویل شوی دی د دې صورت په نمونو کې یو نوم قرآن عظیم دی او دا غي وجه دادا چې ټول قرآن کریم کې چې څومره مضامین دي نو ټول مضامین په دې صورت کې جمع شوي دي. د دې صورت د فضیلت او د دې د اهمیت د دې نه اندازه لګي چې د سورې فاتحه لزوم او وجوب یا فریضه فرضیت د مانځه دپاره چې نور چې هر قسمه هر قرآت ته وی نو فاتحه به خامخا وی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ د دې حدیث راوی دی هغه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل قال من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج سلاسا چې ارغا څوک چې مونځ کوي هر یو مونځ چې نو فرض دی او که نفل دی او که سنت دی او که واجب دی خو یو مونځ کوي او په هغې کې فاتحه ونه لوستله فاتحه پکې ونه لوستله نو دا مونځ به نیمګړی خداج معنی غیر تمام دا مکمل منز نه دی مکمل منز نه دی. او دا خبره درې ځله وفرمایله درې ځله. نو چا تپوس وکړو
ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ چې دا خبره نقل کړه نو چا سوال وکړو چې کله کله خو موږ د امام نشاته ولاړ یو نو بیا به څه کوو. ابو هريره ته وویلی شو انا نكون وراء الامام موږ د امام نشاته ولاړ یو نو بیا. فقال اقرا بها في نفسك وی دا په خپل زړه کې بیا لوله یعنی پټې لوله. دې ځای کې د علماو اختلاف د ائمو اختلاف په امام پسې فاتحه ویل او نه ویل نو په دې کې تاسو دلته دې ځای کې چې اقرا بها فی نفسک او ورسره یو بله خبره هم تاسو یاد ساتئ چې امام کله قراءت وی صحیح حدیث دے چې دې حدیث ته د اهل حدیثو مشهور امام د حدیثو ماهر هم دے امام البادی رحمه اللہ حسن او صحیح ویلی دی انما جعل الامام لیؤتم به فاذا کبر فکبروا واذا قرأ فانصتوا. امام د دې د پاره جوړ کړی شوی دی چې په ده پسې اقتدا وشي نو کله چې دی تکبیر ووی نو تاسو هم تکبیر وایي واذا قرأ او کله چې دی قراءت ولي فانصتوا نو تاسو غلی شئ خاموش شئ. او د قرآن کریم آیت کریمه اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا چې کله قرآن لستی کیږي نو غوږ کیدی او غلی شئ. نو دې ځای کې د هغې علماو رای او د ائمو رای ډیره زیاته راجح ده د ټولو مشکلاتو نه سړی بچ کی درمیانی لار روزی چې کله امام جهری قراءت لولي نو غلی شه. حکم برای راست موجود دی چې غلی شه مه وایه غوږ کیدوه او خاموش شه. او کله چې امام پټ قراءت لولي نو بیا ته سوره فاتحه ویلی شه ووایه. او ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دې ځای کې بله خبره بیا وکړله وی زکه وایا چې الله ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ما اورېدلی دي فإني سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې هغه فرمایل چې الله فرمایي فی قسمت الصلاة بینی و بین عبدی نصفین ولعبدی ما سأل منز تقسیم دے زما و زما د بنده په مینځ کې منز تقسیم دے زما و زما د بنده په مینځ کې نیم نیم نصفین نیم د ده دے نیم زما دے نو منز تقسیم دے د منز نه مراد سوره فاتحه ده. دا ځکه چې وروسته ذکر ټول د سوره فاتحه دی. نو چې کله بنده ولولي نیم نیم څنګه دی چې کله بنده ولولي الحمد لله رب العالمین الحمد لله رب العالمین ټول صفتونه د کمال د الله دپاره دي چې هغه رب العالمین دی. نو الله د ده په جواب کې وفرمایي حمدنی عبدی زما بنده زما حمد بیان کو یعنی الله جواب ورکی. گویا په دې صورت کې د الله سره بنده مناجات کوي. کله چې مونږ او تاسو سوره فاتحه لولو نو د خپل رب سره یو مناجات شروع دی چې بنده ولولي الحمد لله رب العالمین نو الله فرمایي حمدنی عبدی زما بنده زما حمد بیان کو. دیکھو بیا وقف وکو ہم د دې ځای نه یو ثبوت او دلیل په دې باندې راځي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادت مبارکم داو چې کله به هم قرآن کریم لوسته نو په هر آیت باندې به وقف کو او دا آیتونه دی د دې دپاره چې په دې باندې وقف وشي سړی سا واخلي. او د دې وقفې په نتیجه کې هغه په دمه دمه ویل هم راشي سکون هم راشي ترتیل هم راشي او د دې سره
د الله سره غدا مناجات خبر هم پکې پوره شي مکمل شي. نو چې کله دی وی چې الحمد لله رب العالمین، نو الله فرمایي حمدنی عبدی، او چې کله دی بیا ولولي الرحمن الرحیم، نو الله فرمایي اثنا علی عبدی، اثنا علی عبدی، زما بنده زما ثنا بیان کړه، زما ثنای بیان کړه. او چې کله دی بیا ولولي مالک یوم الدین، نو الله فرمایي مجدنی عبدی، مجدنی عبدی، زما بنده زما بزرگی بیان کړه، زما د طاقت بیان وکړه، د مرتبه او د بزرگی بیان وکړه. او چې کله دی بیا ولولي اهدنا ایاک نعبد و ایاک نستعین، نو الله فرمایي هذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل، دا زما او زما د بنده په منځ کې شریک دی دا آیت، ځکه ایاک نعبد، نو عبادت دی زما کوي، عبادت زما د پاره دی، و ایاک نستعین، او خاص تا نه مدد غواړو مونږه، نو ایاک نستعین دی مدد ځان د پاره غواړي، الله ته خو د مدد حاجت نشته دی. نو دا زما او زما د بنده په منځ کې شریک دی، ولی عبدی ما سأل، نو د مدد غوښته دی، مدد به کوم، مدد به کوم. بیا چې بنده ولولي اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین آمین. نو الله فرمایي هذا لعبدی ولعبدی ما سأل، دا زما د بنده د پاره دی، او د بنده د پاره هغه هر څه دی چې کوم د غوښتي دی، نو هدایت یې غوښتی دی، نو هدایت به کوم. د دې نه یو اندازه بل هم لګي زمونږ استاسو، چې مونږ چې څنګه سوره فاتحه وایو، او سوره فاتحه چې څنګه لوستل پکار دي. زمون په دې روژه کې خصوصا ښه امام به هغه چې سوره فاتحه ورسره سورت او رکوع لپاره الله اکبر ټول په یو څه ووایي. داسې ده که نه ده؟ او بیا ورته مونږ نوم ورکوو دسې کس ته، ظاهره خبره دا ده الله د پیغمبر د مسلې امام خو نه شي کېدی، نو مونږ ورته نوم ورکوو، دا د کافر بچی دی، دا د بلا بچی دی، دا د لیوه بچی دی، نو چې څه ورته وایي هغه دی، خو امام خو نه شي کېدی د مانځه، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مسلې امام خو نه شي کېدی. او چې څوک عبادت کوي او قیام اللیل کوي، نو پکار دی چې هغه وخت هم ورکي کنه. نو چې شل رکاته تراوی به کوو خامخا، او په شل رکاتونو کې به قرآن هم ختمو، خو ټیم به پم دومره لی چې د ماسوطان په مانځه څومره اخلي، نو دا به د نر بچی بیا، دا د بلا بچی بیا، دا خو نشي کېدی کنه. بهرحال دې ته تاسو متوجه شئ، دې خبرې ته پوره توجه وکړئ چې د دې د سوره فاتحه شان څه دی. حضرت ابو سعید ابن المعلا رضی الله تعالی عنہ یو روایت کړی دی د سوره فاتحه د فضیلت په باره کې، چې زه په جومات کې وم، په مسجد نبوي کې، نو ماته نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې لأعلمنک سورة هي اعظم سورة هي اعظم السور في القرآن قبل ان تخرج من المسجد. چې ته جمعات نه د وتو نه مخکې مخکې به زه تا ته هغه سورت وښیم د قرآن کریم، چې د قرآن کریم په ټولو سورتونو کې اعظم السور دی، عظیم ترین سورت دی په ټول قرآن کریم کې. نو دی وی چې کله موږ د جمعات نه په وتو کې شو، په وتو کې شو، نو ما ور یاد کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، او دا مې ورته وی الم تقل لأعلمنک سورة هي اعظم سورة فی القرآن، تاسو ما ته داسې نه ویلي چې د جمعات نه د وتو نه مخکې مخکې به زه تا ته د قرآن کریم د ټولو نه عظیم سورت خیمه. نو ما ته وفرمایل نبی کریم صلی الله علیه وسلم قال
الحمد لله رب العالمين هي السبع المساني والقرآن العظيم الذي أوتيته. رات اوپر میں دا دیکھ الحمد للہ رب العالمین یعنی سورہ فاتحہ دا کنا دا سبع المسانی دے او دا قرآن عظیم دے کم چما تر اکڑے شوے دے دی سورت یعنی دا سورہ الفاتحہ پبارکی دی دا نمونو تذکرہ مفسرین نے کڑی دا بے شمار نمونہ ذکر کڑی دی ہو یو سو مشہور نمونہ دا سورہ الفاتحہ چی دیتا ام القرآن ویلے کی گی دا غی وجہ مو بیان کڑا چی مقاصد دا قرآن کریم ٹول دے بیان کڑی دی دیتا سورۃ الصلاۃ ویلے کی گی زکا منز دا دینا بغیر جائز نہ دے نو منز جائز نہ دے سورہ فاتحہ مقتدی پخپل ویلا او کہ امام ویلا دپی آمین وی او پدی حدیث عمل وکو چی انما جعل الامام او ددی بسم اللہ سرا یو فعل مقدر را استل دی اگر چی تکم کار کرن دا غی د پارو ترو باسا نو بسم اللہ اقرأ بسم اللہ ابدأ بسم اللہ اکتب وغیرہ وغیرہ او دا آخیرہ کی بذکر او باسی آخیرہ کی چی فعل او متعلق بالفعل دوانا یو زیراشی نو دا متعلق بالفعل اہمیت زیادی چی فعل پچا پورے متعلق شوے دے نو دا آغا اہمیت زیادی نو دلتا نم دا اللہ دے ذکا دا مقدم کرے شو او فعل براو باسی باخر کی بسم اللہ اقرأو بسم اللہ ابدأو بسم اللہ اشرعو یا چی کم فعل کی تشورو کے نو دا غی ذکرو کی او کدا ذکرتا و نمکو نو دا مراد دے دن نپروت دے نو بسم اللہ الرحمن الرحیم پا نم دا اللہ چی رحمان او رحیم دے ز شورو کو ما ز الوستل کو ما ز تلاوت کو ما دے الحمدو طول صفتنا دا کمال للہ خاص دا اللہ دا پار دی رب العالمین چی پالون کے دا طول مخلوقات دے الحمدو حمد تعریب طویلے کی گی ثنا طویلے کی گی خو حمد ستوئی گورا حمد دے مدح دا شکر دے نو تاسو دکے حمد ستوئی هو الثناء علی الجمیل الاختیاری او مدح ویلے کی گی هو الثناء بالجمیل الغیر الاختیاری حمد ستوی دا آغا صفات و سر صفت کو ولدی سنا ولدی چاغا دا دی محمود پا اختیار کی دا چاچی صفت کی گی دا آغا پا اختیار کی دیتا حمد ولے کی گی او دا صرف و صرف دا اللہ ذات دے چی دا سمر صفات دا آغا پا اختیار کی دی موتا چی دا یو بل صفت کو نو دیتا حمد نوی لیکی گی دیتا مدح وی لیکی دیشی زکا زمون پہ اختیار کی زمون دا صفت زمون پہ اختیار کی ندے زمون دا خوبی زمون دا چکم جمیل دے یعنی جمال او سمر صفات دی سمر خوبی دی جس دی خصوصیات دی سمر حسن دے دا زمون پہ اختیار کی ندے نو دا دیو جن دیتا مدح وی لیکی دیش دیتا حمد نشی وی لیکی دے او فرق پا مینز دا حمد او دا مدح کی معلوم شو او دا دی سرا سرا فرق پا مابین دا حمد او دا شکر کی فرق پا مابین دا حمد او دا شکر کی حمد دیتے وی لکی گی چی بیان دا سنا اوشی سواء کان فی مقابلت النعمت او
غیرها. برابر خبر دا چې نعمت شوی یو که نه شوی، هغه چې کم چا حمد کیږي هغه دې ته حاجت نه لري چې هغه څه انعام کړی دی که نه دی کړی، د دې نه بغیر د حمد لایق دی. هغه حمید دی، حمید ستو د صفات ته ویل کیږي چې که ته یې صفت کوې که نه یې کوې او تاله څه در کړي دي او که نه در کړي، په خپله په خپل ذات کې د حمد لایق دی. او شکر دې ته ویل کیږي چې هغه په تا باندې څه انعام کړی نو ته د هغې شکر ادا کې، ته ثنا بیانې صفت کې تعریف کې په دې بدل کې چې تا باندې څه احسانات کړي دي. او دلته امام نصفی رحمه الله په تفسیر مدارک کې دا ټول رجب کړي دي، یو ښه نقطه یې ویلې ده. هغه فرمایي المدح ثناء على ما هو له. مدح ستوي ثناء ده په هغه څه باندې چې هغه د هغه دپاره دي، هغې مالک دی. او هغه څه شی دی؟ من اوصاف الکمال، یعنی المدح ثناء على ما هو له من اوصاف الکمال. د کمال چې کوم اوصاف په هغه کې ور پکې دي نو هغه څه لکه د هغه کیدل چې هغه باقی دی، قادر دی، عالم دی، ابدی دی، ازلی دی، دا ټول صفات چې دا دی هغه مالک دی. علامه هو له من صفات الکمال. او وی شکر دی ته وی والشکر ثناء على ما هو منه من اوصاف الافضال. شکر ثنا ده په هغه څه باندې چې هغه د هغه د طرف نه دي او ما و تالې را کړي دي. من صفات الافضال فضیلتونه، غوروالي. د فضل جمع افضال هم راځي چې هغه فضیلتونه، مهربانۍ، نعمتونه چې څه ما و تالې را کړي دي په هغې باندې څه کېږي دي ته شکر وایي. نو مدح څه ته وایي؟ ثناء على ما هو له من اوصاف الكمال. او شكر ستوي ثناء على ما هو منه من اوصاف الافضل. او بيا فرمي والحمد يشملهما، او حمد سكي دي دوان لرا شامل دي. نو حمد بيانيگي دا الله پسبان دي چه کمی مونگل نعمتون را کردی دی نو شکر لم شامل دی، او کمی مونگل ندی را کردی خدا آغاز رشت دی. یو داره چه مال سر را کردی دی بل دا آغا دا مرتبه مالک دی. نو کل مال سر ندی را کردی خو آغا پخپلا دا دیر لوی شان او دا دیر لوی مرتبه او دا دیر لوی عزت او دا لوی عظمت مالک دی، دا لوی عظمت مالک دی. نو دا دوان خبری حمد بیا جمع کړي دي. خبره مې زده کړه کنه، مدح المدح ثناء على ما هو له من اوصاف الكمال، او شکر ثناء على ما هو منه من اوصاف الافضال. او ورپسې والحمد يشملهما، والحمد يشملهما، حمد دې دواړو له شامل دی. دا دواړه پکې بیان دي. لله الحمد کی طالبان په دې باندې پوهیږي چې په الحمد کی چې کوم ال راغلی دی اصل حمد دی که نه، او ال راغلی الحمد الفلام دی ټول زده کړي وي چې په نحو امیر کې دا زده کیږي. بعضی طالبانو چې سبق سم ویلی نو بیا ورته یاد دي، چې نه یې سم ویلی نو بیا ورته نه یاد، چې ال په څلور قسمه دی. نو ال جنسی، استغراقی، عهدی ذهنی و عهد خارجی. دلتا الف لام د استغراق د پاره راغلی دی د ائمه تفسیر په نسبانه، یعنی سمرا حمدنا استغراق دی ته وی چی سمرا حمدنا. د دې ال دراتلو نه پس د حمد معنا څه شو؟ چی سمرا حمدنا چی په دې دنیا کې په دې کائناتو کې د کم شي کیږي د دې ټولو مرجع څه ده؟ الله ده. دې ټولو مستحق دا ټول د الله دي. دا ولې؟ دا هر څه چې دي
ته صفت کې د ونې د خایس د ګلونو د خایس د ځمکو د غرونو د خایس د اسمانونو د ستورو د سپوږمۍ او د نور د هواګانو د سو سو په دې دنیا کې د ځناورو کې د کوم ځناور د میانو د مارغو د یعنی بری بحری جوی څومره مارغان دي او ته ګورې نو ته صفت کې که نه ډیر ښایسته دی ډیر ناشنا ناشنا او عجیبه عجیبه مرغۍ به وینې نو ته به حیران شې ګوته په خوله کې کېدې څومره ښایسته ده څومره بهترین ځناور دی څاروی دی غر دی بوټی دی میوه ده دا ټول هر څه څومره بهترین او ښایسته اوبه دي هواګانې دي اسمان دی ستوري دي دا څه چې دي خو تا سوچ کړی دی ورته ته چې کله دې بلډینګ ته راشي او یو ښکلي بلډینګ ته ورسې او ته وګورې خوښ دې شي نو ته صفت کوې که نه دا ډېر ښایسته بلډینګ دی په دې ښایسته بلډینګ په دې ښایسته والي کې د دې بلډینګ څه کمال شته دا چې دا بلډینګ ښایسته دی او ستا ډېر زیات خوښ شو او ته د دې صفت کې ډېر ښایسته دی ډېر زبردست دی ډېر بهترین دی دا ته په حقیقت کې صفت د چا کې دا د هغه انجینیر صفت کې چې کوم دا ډیزاین کړی دی دا هغه آرکیټیکټ صفت کې چې کوم چا د دې دا ټوله ګولکاري برابر کړې ده اگر چې برای راست صفت چرته دی صفت د بلډینګ روان دی د دې دیوالونو روان دی او د دې خښتو د سیمټو د دې روان دی خو په حقیقت کې صفت د چا دی صفت د هغه معمار دی چا چې دا جوړ کړی دی دا هغه ډیزاینر دی چا چې دا ډیزاین کړی دی نو په دنیا کې چې د کوم شي صفت هم کیږي په حقیقت کې صفت د چا دی صفت د الله دی بردر هر کې ربط بردر توست د هر چا درد چې کوم تعریف او کوم صفت روان دی نو هغه په حقیقت کې ستا درد دی ځکه دا ټول حسن د دنیا چې څومره ته وینې تا ته څومره ښکلا ښکاري دا په اصل کې همدا هغه د طرف نه ده د الله د طرف نه ده د بل چا په کې هیڅ اختیار نشته دی دا هر څه دا بوټي دا ونې دا مرغۍ دا میان څومره ښایسته ښایسته سیزونه عجیب عجیب سیزونه چې الله تبارک وتعالی پیدا کړي دي نو دا څه دي دا ټول حمد نو څومره حمدونه چې کېدی شي په څه باندې کېدی شي دا ټول لله لله دا الله دپاره دي الله د الها یعلهونه جوړ شوی دی حیرانتیا ته ویلی کیږي الها یعلهو الها هغه حیران شو حیرانیږي دا ولې ځکه د الله قدرتونه داسې دي چې خلک ورته حیرانیږي او چې څومره هم په دې کې غور و فکر کې نو حقیقت ته نشي رسېدی شاعر وایي که نه تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے زړه میرا زی سمجھ ترا نغلی حقیقت تو نہ رسیدم بس پدی پوه شوم چې ستا پہچان هم دقه دی علامه اقبال رحمه الله فرمایي کنه اے انفس آفاق میں پیدا تیری آیات اے انفس آفاق میں پیدا تیری آیات حق یہ ہے کہ ہے زندہ و پائندہ تیری ذات پر نفسونو کے دننا او دزمکی و دسمان پر کنارو کی استاد قدرت نخی بس پدی ورس دما چه حق خبر دادا چه ستا ذات ہمیشہ جوندے و ہمیشہ قائم دے شیخ سعدی رحمہ اللہ جدی حیرانتیا ذکر کرے دے فرمائی چه شبہا نشستم درین سیر گم کہ حیرت گرفت آستینم کہ قم سمرش پی پا دے سوچ و فکر کی کیناست ما چی دے حقیقت تو رسما آخر کی حیرانتیا میں لمن اونیوا چی پاس نشی کولے دا کار نشی کولے دا ستا دا وس خبر ندا ستا دماغ او ستا ذہن دمرا ندے چی دے قدرتونو اے ہاتھو کی مونگا ڈیر سر سر ینو نا نن سبا چکم
د انټرنیټ او د ساينس کم ترقی وشو او موږ ته بعضې سیزونه مخې ته راغله، موږ د خپلې ځمکې حقیقت هم لږ پته ولګېده. قرآن کریم فرمایي که نه، فلا اقسم بما تبصرون وبما لا تبصرون، زه په هغه سم قسم خورم چې تاسو یې وینئ او په هغه سم چې تاسو یې نه وینئ. نو چې تاسو یې نه وینئ هغه ډېر څه دي. نو ته چې سوچ شروع کړې او فکر شروع کړې، نو دا چې ته وینې د دې حقیقت ته به هم ونه رسېږي. او ته کېدای شي په دې ټولو کایناتو کې دا ستا مخې ته کوم ستا کائنات دي، دا ستا دنیا ده، د کوی نه وای یو دغه نه د کوی کې چینده خوسېده. نو چېرته د سمندر نه چینده په یو چپه کې راوتی و او چپه بیرته لاړه، دی پاتې شوی و. نو تاویده را تاویده چېرته کوی ته ور پرېوت. نو په کوی کې دن نه بل چینده خوسېده د مخکې نه. نو ستړي مشي خوار مشي چې وشو، نو بیا ته تپوس وکړو د کوم ځای نه رالې. نو هغه ورته وایي زه د سمندر نه رالم. د کوی چینده خو ته وایي چې سمندر څومره غټي؟ هغه ورته وایي ډېر زیات غټي. نو هغه وایي څومره به وي؟ یار وایي ډېر زیات غټي. نو نو د کوی چینده په دې کوی کې د کنارې نه لږ ونې اخوا ټوپ ووهو دې کوی ته، یو طرف ته ورسېد یو ځای ته، وایي دومره غټي؟ هغه وایي نه، د دې نه ډېر غټي. نو بیا د کوی دې مینځه پورې ټوپ ووهو، وایي دومره غټي؟ هغه وایي نه، د دې نه هم ډېر غټي. او تاسو اندازه لګوئ سمندر او کوی. نو بیا وایي د دې یو کنارې نه څه ټوپ ووهو، څه روان شو بلې کنارې ته ورسېد، وایي چې دومره غټي؟ هغه وایي نه مړه، د دې نه ډېر غټي. نو هغه ته دا پورې غاړې نه ورته وایي ځکه مکله خدای خبر د کوم ځای نه راغلې، د دې نه غټ سمندر یې چېرته. نو انسان چې په کومه دنیا کې اوسیږي، د دې حیثیت د دې کایناتو په نسبت باندې هېڅ شی نه دی. او ده ته بس همدغه دنیا هر شی ښکاري چې دا نور هېڅ هم چې بس چې دې هم دا دي، ځکه دی په دې کې خوشحاله دی. نو دی بیا تپوسونه کوي او سوچونه کوي، یاره جی دا په حدیث کې چې راغلي دي چې مؤمن ته به د حد نگاه پورې قبر کولاو شي او ده ته چې په آخرت کې جنت میلاویږي نو څومره به وي؟ د دې ادنا جنتی ته به د دې ټولې دنیا مره وسیع او عریض یو محل میلاو شي. نو دی وایي دا نور خلک به څه کوي؟ دا ده ته ځکه دی د په کوی کې دننه اوسیږي، که نه ده سمندر نه دی لیدلی، د کائنات نه دی لیدلی، چې دا ستا دنیا چې څومره ده که نه، که څومره ډېر تصور کولی شي، داسې تصور وکړه لکه ته په یو جاز کې ناست یې بره په هوا کې، او دا باقي ټوله دنیا ستا نه جدا ده. ته وایي چې د دې په دې جاز کې دن نه چې سړي جو همدغه ده نور نشته، لکه دا چې ته به هر روزي پته ورته ولګې څومره لویه دنیا ده. نو دې حقیقت ته نشي رسېدی، دې حقیقت ته نشي رسېدی. دا چې څومره هم ځان ستړی کې ستړی کې، نو دا حقیقت به پیدا نه کړي، دې حقیقت ته به ونه رسېږي، ستړی به شي. که ته خپل نظر واړه راوړې، سوره الملک فرمایي که نه، ثم ارجع البصر کرتین ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر. دا چې مونږ تعریف کوو که نه، د لفظ یې د الله تعریف څه دی؟ اسم للذات الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال. دا تشریح مې لږه غونې ځکه وضاحت وکړو چې په تعریف باندې بیا ورسوي. اسې تعریف نه دی چا چې کړی، د الله لفظ الله، د الله د دې نوم اسم د الله تعریف څه دی؟ اسم للذات، د هغې ذات نوم دی، الواجب الوجود، چې واجب الوجود دی، د هغه وجود ثابت او لازم دی، او المستجمع لجميع صفات الكمال، مستجمع دی، جمع کوونکی دی ټولو صفاتو د کمال. نو خبره خلاصه شوه چې د کمال یو صفت هم داسې نشته چې په هغه کې موجود نه دی، او ستا صفتونه ټول د نقص دي. یو صفت کې دیم کمال نشته، یو صفت کې دیم دا چې د صفاتو د الله په باره کې نمونه اسماء حسنا ته اسماء حسنا ولې وایي؟ فلله الاسماء الحسنا، حسنا د اسم تبذیل صیغه ده که نه، د ټولو نه ښایسته ترین نمونه د الله دي. د دې مطلب دا نه ده چې دا الفاظ یوازې ښایسته دي، دا د نوم جوړښت ښکلی دی، داسې نه ده.
په دې نمونو کې خپل مکمل کمال ور پکې دی چې خالق دی، نو د هغه په شان بل هیڅوک خالق نشته. چې رازق دی، نو د هغه په شان بل څوک رازق نشته. همدغه شان چې علیم دی، نو د هغه په شان علم والا بل څوک نشته. او د دې علم پسې ته بیا ګرځو، په یو یو صفت پسې ګرځه، د دې په شان صفات ته په بل چا کې پیدا کولی نشي. نو د الله نومونه اسماء حسنا ځکه دي چې دا کامل دي په هر لحاظ سره، په خپل ټول صفاتو کې کامل دي. نو دا صفات په خپل اصلي حقیقي معنا کې، په کامل معنا کې د بل هیچ چا دپاره نشي کېدی. ټول صفتونه د کمال لله، د الله دپاره دي. اوس مونږ وایو ټول صفتونه د کمال د الله دپاره دي، ټول صفتونه د عبودیت او د الوهیت د الله دپاره دي. دا ولې وایو؟ ځکه که ته صرف داسې ووې که نه، ټول صفتونه د الله دپاره دي، نو بعضې صفات په دنیا کې داسې دي چې هغه د الله دپاره نشي کېدی. د انسانانو صفات دي، ته وږی کېږي، تږی کېږي، قضاء حاجت ته دي ضرورت راشي که نه. او که ته وږی کېږي نه، نو بیا به ډاکټر له بوزم، ځکه ته بیا ناجوړ یې. که ته تږی کېږي نه، نو ته ناجوړ یې بیا. نو ستا صفت دی دا چې ته به وږی کېږي او ته به تږی کېږي. او که لږ ونې د قضاء حاجت مسله ورځ دوه رکاو شوه، نو بیا به دې په سر دړي او ناجوړه به پروت یې. نو دا د کمزورۍ صفات دي. لوږه د کمزورۍ صفت دی، تنده د کمزورۍ صفت دی. ستا دا صفت دی که نه؟ درې څلور ګنټې پنځه ګنټې چې کار وکړي په درس کې کېنه، نو بیا څه کې زر زر ځان له بالښت ګوري چې ډډه ورته ووایم سملمه، او فوراً ضرورت راځي یو ګیلاس اوبه وڅکمه، ډوډۍ وخورمه، او بیا ضرورت راځي توده شمه، بیا ضرورت راځي باتروم ته لاړ شمه. دوه درې ګنټې وخت، څلور ګنټې وخت نشي تېرولی بغیر د باتروم نه. یعنی د انسان ټول ژوند چې دی که نه، تاسو ګورئ دا انسان ټول حاجتمند حاجتمند دی. دی چې تکبر کوي که نه، غرور کوي، زه داسې یو زه داسې، دا ډېر بې ځایه کوي. ته غرور په څه کې، تکبر په څه کې؟ ستا د تکبر، ستا د اوچتوالي، د بلندۍ، د عربو شیخانو ځان ته نومونه نه خوښېږي چې کوم بادشاهان دي که نه، صاحب السمو، بلندۍ والا، سمو علو، هز هاینس، هاینس مطلب د ټولو نه زیات بلندي اوچتوالی، جلالة الملک. یعنی بالکل هغه نومونو ته دیو ځان رسولی دی کوم چې د الله نومونه دي. دا زه لږ ونې سم، مالو دولت میلاو شوی دی، اوس معمولي ونې، بس دا جلالة الملک دی، فخامة الرئیس دی، هز هاینس، هز اکسلنسی، هز میجستی، چیف اگزیکټیو. او د ځان دپاره کله کله نومونه نه خوښېږي، غټ نوم، داسې دروند نوم څه شی کېږي ځان دپاره. خو دا ته اوس لګیا چغې وهې که نه، دوه درې ګنټې پس ستا ټول هر څه ختمېږي چې باتروم ته حاجت دې راشي. دا د دې خبرې دپاره کافي دی که نه، چې ستا زړه نه دا غرور او تکبر وځي که نه، نه دی په کار که نه. نو ته خو هر وخت هر لمحه حاجتمند یې. ډېر د خپلو کرسو چغې ووالې، کرسۍ ډېره اوچته ده، ډېره مضبوطه ده، ډېره کلکه ده، خو د ماښام ماسخوتنې چغې والې، کرسۍ ډېره مضبوطه ده، او سحر له بیا د پانسې په کوټه کې پروت و. دی که نه ته نه یې که نه، تا سره څه نشته. ټول جلالة الملک او فخامة الرئیس او صاحب السمو نن په شپږ پوټه خاورو کې پراته دي. نو ته چې دا خپل پیشرو ګورې، نو ستا تکبر په کار ده چې ښکته شي که نه، ته سم شي که نه. د عهدو په منصبونو باندې جنګونه چې چا کول، چا چې خپل رښتې ټولې ختمې کړې وې، چا چې خپل ټول هر څه کټ کړي وو، چا چې خپل روڼه وژلي وو،
چا چې خپل پلاران وجلی د بادشاہ د پاره د دې جاه او جلال د پاره نو دغه قبر لور شکنه وګوره کنه دا نن سبا دا ناجائز کار دی وکړي خو یو عبرت پکې دی په قبر باندې پاسه دی ولي کنه پلانې فخامة الرئیس او صاحب السمو او رئیس الدوله دا چې څه رئیس الدوله او که صاحب السمو او که فخامة الرئیس او که جلالة الملک او که هیز هاینس او که اکسلنسی دغلته پروت دی یو ذرې وسې نه کېږي دا د ټول بدن ریزه ریزه شوی دی دا ټول هر څه ختم شوي دي نو ته حاجت مند دی کنه تهاجت مند دی ستا سره خپل هیڅ د تکبر او د غرور هیڅ څه توک نه جوړیږي د سره دا چې څه دي شان کبریایی دا لایق دی خالص د الله دپاره ځکه المستجمع لجميع صفات الکمال چې د کمال د ټولو صفتونو جامع دی او ازلی و ابدی دی ازلیاً و ابدیاً دا چې د حمد په باره کې خبر تاسو واورېده کنه ککونه باقیاً قادراً عالماً ابدیاً ازلیاً باقی دی قادر دی عالم دی ازلی دی ابدی دی ته په بل چا کې وښیا نشي ښودلی په دې وجه بس هم دقه یو الله دی چې شان کبریایی ورسره ښایي لویي ورسره ښایي د بل چا سره لویي او تکبر نه ښایي الحمد لله نو موږ څه کو اوس اقرار کوو ټول حمدونه ټول صفتونه د کمال د دقه الله دپاره دي مؤمن دا خپل ټول هر څه سرنډر کړه سرنډر شو سر یې ښکته کو د قرآن کریم آغاز کو کنه آغاز د الله د قانون د زده کولو او د بندګۍ د نظام د زده کولو آغاز کو نو په حقیقت مې ځان پوه کو چې الله څوک دی او زه څوک یم او زما نسبت د الله سره څه دی نو زه بنده یم محتاج یم حاجت مند یم او الله د کمال خاوند دی د قدرتونو مالک دی او زما د دې ټول هر څه مالکم دی او زه ټول هغه ته محتاج یم یسأله من فی السماوات والارض په دې ځمکه او اسمانونو کې چې څه دي ټول د هغه نه خپل حاجتونه غواړي په دې حقیقت پوه شوم نو اوس د دې زړه سره چې کوم زړه کې دا شعور حاصل شو نو څومره خوند به کوي چې ویل ولا الحمد لله ټول صفتونه د کمال ټول صفتونه د الوهیت خاص دی د الله سره خاص دی د الله سره ټول تعریفونه ټول حمدونه د کمال د الله د پاره دی رب العالمین چغ څه دی رب العالمین دی رب چا ته ویلی کیږي رب مالک ته ویلی کیږي آقا ته ویلی کیږي بادشاہ ته ویلی کیږي رب هغه څوک دی چې هغه پالل کوي رب پالنه کوي او پالنه چې کوي نو څنګه پالنه کوي دسې پالنه بل څوک نشي کولی دسې پالنه بل څوک نشي کولی دا یو که تاسو خیال کړی که نه مونږ یو دعوه وکړه یو اعلان وشو چې څه دي الحمد لله ټول صفتونه د کمال د الله د پاره دي نو اوس یې ثابتولم دي که نه نو خبره ثابتیږي څه چې هغه رب العالمین دی هغه رب کیدای شي هغه څه کیدای شي رب کیدای شي نو رب پرورش کوونکي ته وایي نو پیدا کوونکی او پرورش کوونکی منصوبه د تخلیق جوړونکی منصوبه عملی کوونکی او بیا پالونکی څوک شته دی بل قرآن کریم کې وروسته را روان دي یا ایها الناس اعبدوا ربکم هلته هم خبره دا ده اے انسانانو
عبادت وکي د خپل رب دعوام دو دلیلم دی روان دی آیت نمبر 21 دی سوره بقره دعوه دار چې عبادت وکي او ربکم کې وسره دلیلم دی چې کم څوک رب کې دی شي هغه د بندګۍ لایق کې دی شي چې کم څوک رب نشي کې دی هغه د بندګۍ لایق نشي کې دی نو ته په دې ټولو معبودانو کې چې دا خلک وته سجدې لګي او حاجتونه ته غواړي نو مشرکین مکه او اوسم هندوان گوتم بدھ والا بدھ مت والا دا سچ دی دیو دا بتانو نہ غواڑی نو تو وای دا بت رب کے دیشی او تچ دا کم بابا گانو نہ دعا گانے غواڑی او دا داتا سے بو دا کاکا سے او دا یولسم زوان او خدای خبر غوث اعظم او غوث اصغر دی جوڑ کڑی زان لا نو تا تپوسو کا رب کے دیشی پالل کولیشی په دې باندې مشرکانم ډېر ښه پوهېدل چې نشي کولی د دې باوجود په عقل باندې خدای خبر چې څه دماکه شوی وه چې ختم شوی وو هلکان یو ځای کې پلار مشرک دی او هلکان اسلام راوړی دی په دې پوه شوي دي چې بوت هیڅ نشي کولی نو د دیو د پلار د دې کور د مشر بوتو تاسو د دیو عقل ته سوچ کوئ کنه دې هلکانو د شپې څه ګندګي څخاوالی راوړ او په دې بوتې د پاسه واچو چې دا پلار د دې نه قلار شو د بوت ته سره سجده کوي بوت څه کولی شي د نوجوانانو کار هم دغه شان دی کنه سهار چې هغه راپاسېدو نو دا څخاوالی ته څه پاکو بدې ردې دیو ته ویلې پاکی کو بیا غسل ولا ورکو بیا په خوشبو پورې کړو ډېر مزیدار برابر کو بیا ته سجده ولګوله د شپې دې هلکانو بیا د سخاوري ګندګي راوړه بیا پې واچولې دې چې سار را پاس دې بیا چې وکاتو نو خدای سخا په سخا پروت دی او ګندګي پې پرتې دي نو د بیا زر زر سپاکو دا بدې ردې ویلې راویلې دې هلکانو ته پته ولګېده چې کاکا خو په دې خبره نه پوهېږي نو د شپې دا بوتو چت کو او بهر یو ډیران د سخاوالو هغه ډیران ته ورغورځو د پاسه به د سخاوالي ورواچول دې پسې د ساري تراغه ګرځېده ګرځېده پیدا یې نه کړ چې خو نشته خدای ورک شوی دی نشته اخر دا چې په یو ځای کې د ګندګۍ په ډیران کې پیدا کو نو ډېر زیات خپه شو څه شو او چې راچوته کو کنه نو ورته وایي چې زه څه وکړم نو چې ته ځان نشي ساتلی او ځان د دې خلکو نه بچ کولی نشي نو زه تاسو رسو زما همیشه ستا حفاظت په خپل هم څه کوه که نه خو د دې باوجود هم همدقې بوت ته به بیا سجده لګول نو دا خو د دوی په عقل باندې خدای خبر چې څه چل شوی و دیو چې به په سفر باندې تلل نو له ځان سره به یو خدای اغېستو یو بوت به یې جوړ کړو به ځان سره واغېستو په لارې به یې د دې عبادت کوو سجده به یې ورته لګوله یو سړی یو ځل روانېده نو بوت پیدا نه شو کور کې بنو یا چرته چې کوم ځای نه بوت نشته نو دیو لا خو چل ورته زر زر کجوري ډېر شه پرتې وي نو چې څه د خوراک خپل سامان یې وغیم راواغستو د دې کجورو نه زر زر یو بوت جوړ کو چې دا برا سره یې همزدار قالب کې برابر کو هغه سو خو سر به ولا جوړ کو سر لاس خپې به ولا برابر کو شه به جوړ کو دا بوت دا ځان سره واغستو خمزدار چې کوم ځای کې بده دمه کول نه ته به وته سجده وکړه سفر یو غت شو نو هغه د سفر توخه ختمه شوه نو وږې شو چې وږې شو نو چې دا کجوري دي خدا خو د خدای کجوري دي خدای دی اخر ډېر وږې شو نو دا یو لاس یې ته وخوړوې مړه که لاس یې نه مي نو کار کوي خیر دی بیا چې تلو تلو بیا وږې شو نو وی چې یاره دا یو لاس ته سم خوړلی په دې بل څه کوي دی دا بل ته وخوړه دی یو لاس یې ته بل د خدای نه وخوړ بیا دا یو طرف د ملا لاندې چې کوم ځای پورې سو دا بیا په دې څه کوي دا سر یې پوره دی دا یو طرف یې دې خوړ بل ځلې دا بل طرف خوړ سفر چې څومره اوږدېده جو خدای خوړ ټول اخر یې که سر یې پاتې شو وږی شو جو هغه یې مسته پسې وخوړ جو خدای ټول وخوړ او د دې باوجود د دیو په سمج کې نه راتله چې دا څه شی دی او که نه دی نو ته سوچ کوه
چې په دې کې کم یو هستی دی چې هغه رب کېدی شي، او چې رب نشي کېدی د حمد لایق هم نشي کېدی او د عبادت لایق هم نشي کېدی. نو رب پالون کی ته وایي، پالل کوي، نو پالل څنګه کوي؟ پیدا کول هم کوي، د پیدا کول نه مخکې جوړول څوک کوي؟ بچې د مور په خېټه کې څوک جوړوي؟ څنګه جوړوي؟ څنګه پالي؟ څنګه ول رزق ورکوي؟ او دغلته دنه دا دومره مضبوط ځای د ده لپاره جوړ کړی دی، فی قرار مکین ثم جعلناه فی قرار مکین، دا قرار مکین مضبوط د قرار ځای دا چې ولا جوړ کړی دی، په دې کې دنه ساتي او رزق هم ورکوي ته نه میاشتو پورې، خصوصا د څلورو میاشتو نه پس چې هغه ته روح راشي بیا ده ته غذا میلاویږي، د ده تربیت کیږي، د ده لاسونه خپې جوړیږي، د ده اندامونه، د ده خبت، د ده ټول هر څه، د ده سترګې او د ده غوږونه او د ده رنګ روغت، دا ټول هر څه برابریږي. دا څوک کوي؟ او بیا چې دی پیدا شي ده ته دا چل چاو خوده چې ته به د مور په سینه باندې خلک دی او دی کې به ته خوله چې شونډې کېدې نو وروره به زور ورکې ستا غذا ده دلته دلته پی دي. دا ته چا دا چل وښوده؟ چاته څوک ټیوټر شته؟ مور دومره کولی شي زیات نه زیات چې د دې بچي په خوله کې خپله سینه ورکې دي، او کله کله الله تبارک وتعالی مونږ ته ومښیي بچی سینه ناخلي، چې ناخلي ته یې په زور نه شي اغوستې، ته ځان مړ کړه دا مور دې چې دله د دې نه پی ورکې نه شي ورکولی. د دین اخوا ته دې بچی ته دا چل چاو خوده، خو دا خو انسانان دي څوک نه، د انسانانو کې مور خپله سینه د بچی په خوله کې کیږي او څه نه څه کوشش وکړي، د ځناورو ته دا چل چا ښودلی دی. دا چې څومره ځناور دي دیو ته دا طریقه چا ښودلې ده چې دلته بچی ته وایي ستا دلته پی دي، او هغه هم خوله ګرځي هم په دې د مور په سینه پسې چې پی وخوري دي. دا چل چا ښودلی دی؟ دا هغه رب دی، رب دی پالون کی ذات، د پاللو انتظام کړی دی. نو دی هغه فطري او جبلي هدایت کړی دی چې دا بچی د ځان دپاره هماغه د پیو دپاره سینه تلاش کوي. ته چې څومره د دې سینې په ځای بل څه شی ورکې که نه، نو که پی پکې نه وي نو نه یې خوري. او ته چې بچی له د پیو ورکولو انتظام د بهر نه کې، د پیډر انتظام کې، نو د مور د سینې په شان شکل به جوړې چې ماشوم هغې نه پی اوس کی، او بیا داسې پی ممبین د ساروح باره کې خو دا فرمایي ممبین فرس ودم خالصا لبنا خالصا صائغا للشاربین، خو د انسانانو هم دغسې خبره ده. د کم ځای نه د مور په سینه کې پی راځي، څنګه جوړوي، څنګه صفا سوتره غذا چې د ټولې دنیا اطباء او میډیکل ساینس په دې متفق دی چې د بچی د پاره د مور د پیو نه ښه غذا بله نشته. دا چې څومره د پیډر پی دی او څومره څه شی راغلی دی، دا ټول ضروري دي د مور د پاره، د بچی د پاره دغه خپل د مور پی. دا پی چا پیدا کړی دی؟ دا د دې بچی د پاره بالکل فټ غذا. ته د څاروي پی ورکې که نه، د غوا پی ورکې، د بیزی ورکې، نو هغه به په یو خاص ترتیب هغسې برابرې او ته نه شي برابرولی، لیکن دا څنګه الله برابر کړی دی؟ دا رب دی، دې ته رب وایي. دا ستا دپاره د غذا بندوبست، د دې بچی دپاره د مور په خېټه کې دننه د غذا بندوبست. ته دې خبره هم نه یې، مور ته خبره هم نه یې بچی له څه خري او څه وله نه دي ښه. د دې مور د غذا نه د بچی دپاره د غذا انتظام او څنګه یې ورته رسوي، دا رب دی. اما هغه مستحق دی د دې چې هغه ته وویل شي رب العالمین. دا چې د کدو بوټي ته چل ښودلی شوی دی، دا رب دی که نه؟ پالل دي، ته به داسې بره خېجې. دا انګور بوټي ته یو چل ښودلی شوی دی که نه؟ یو جبلي هدایت شوی دی، ته به داسې ځې او سم لکه چا چې په خپله اوږه پورې پړي تړلي دا به را پرانیزي، ځان به کلک وتړې، بیا به بره خېجي، بیا به ځان کلک وتړې، بیا به بره خېجي، او چې کله خپل ټوله ونه هر څه دي کلک او مضبوط شي
نو بیا به میوه نیسی، نو میوه چې ته ونیسی نو نری ډکې خو دومره مضبوط دی اوس چې یو لوی کدوی نیولی دی نه را پریوزي. دا څه شی دی؟ دا رب دی چې هغه هدایت کړی دی، هغه پالل کړی دی او د پاللو انتظام یې مکمل کړی دی. نو دغه رب چې پالل کوي نو دی حاکم هم دی، دی آقام دی او دی د بادشاهۍ لایق دی او دی د عبادت لایق دی. رب العالمین، عالمین جمع د عالم ده او عالم یو نخې ته ویلی کیږي، دا موږ کنه عالم دی یو نخه ده. دا عالم ته عالم ځکه ویلی شوی دی چې دی نخه ده د قدرتونو د الله، د وجود د الله، د وحدانیت د الله. او دلته دا ټول خو چې داسې شمار کړو یو عالم دی، خو عالمونه چې په حقیقت کې وګورې نو ډیر شی دی. انسانانو ځان له عالم، د پیریانو ځان له عالم، د سمندرونو ځان له عالم، د هواګانو ځان له عالم، او بیا په دې یو په دې وچه باندې مفتی محمد شفیع رحمه الله په خپل تفسیر معرف القرآن کې یو حساب لګولی دی. ناغی خبره د حیات الحیوان د ماهرینو په ذریعه باندې اتیا زرو ته رسولی ده، چې اتیا زره مخلوقات دي جدا جدا، نو هر مخلوق عالم جدا دی، نو اتیا زره عالم شو. خو هغه وایي دام یو حساب دی، د دین خبره ډیره زیاته ده چې کوم شی تا په سترګو لیدلی د سره نه دی، ته پرې د سره پوه شوی نه یې، تا ته پته نشته د سره، ته یې په خوردبین او دوربین نه شي لیدی، نو تا ته به څه اندازه ولګي. دا کله کله الله مته وایي دا لشمین یا یو دا راغلی بیماری راغلی ده کنه، دا بیماری څه دا یو شی دی، دومره وړوکی ځناور دی چې په نظر باندې نه راځي. د مونږ ته وایي دا ماشه مونږ ډېر وړوکی سیز دی کنه، او د خلکو نه یي نسکي د انسانانو نه، خو داسې یو حیوان شته دی وړوکی چې هغه ته نه یي، او د هغه ټول ژوند د ماشي په یي نه تیریږي، هغه راځي د ماشي نه یي نسکي. نو دی ستا نه څومره سکي او په ده کې خپله څومره ده، د ده به دا وجود ته وګوره د کې څومره یینه ده چې یو بل څاروی د ده یي نسکي او په هغې ژوند تیرې ګزاره کوي پرې. نو تا ولې یو نوم لشمین یې ښودلی؟ نو تاته پته نه شته چې کله هغه ځای وچی شو کنه او غټ سور شو دانه راوکته، نو تحقیقات چې کول کول نو پته دی ولګوله چې دا خو هغه شی دی چې چل کوي، تاته پته نه لګي. نو دا نشي شمارلی. نو عالمونه ډیر شی دی، عالمونه ډیر شی دی، او د دې ټولو عالمونو رب الله دی. د دې پالل الله کوي، د دې پیدا کول الله کوي، د دې څومره گروت کیږي څومره لویدل کیږي دا ټول الله کوي. نو هغه رب العالمین دی، مالک دی، مربی دی، نو حمد د الله د پاره دی. نو ګوره وایه ګور، په آسمانونو کې ورله حمد دی، په ځمکه کې ورله حمد دی، په دنیا کې ورله حمد دی، په آخرت کې ورله حمد دی، ځکه چې هغه رب العالمین دی. رب العالمین الرحمن، الرحمن چې هغه رحمان دی. رحمان مخکې هم ذکر شو، د دې بسم الله د قرآن کریم د حصے نه کېدو چې څوک وایي که نه، نو هغه هم په دې وجه وایي چې بره د الرحمن الرحیم ذکر شوی و، نو که دا حصه وی جز وی د دې، نو د دې تکرار به بیا نه کېده، اعاده به نه کېده. نو وایي چې اعاده بغیر د افادې نه دا ښه نه لګي. نو دلته کې اعاده ذکر شوې ده چې دا د قرآن حصه ده، هغه د قرآن حصه نه ده بهر دی. الرحمن دا په وزن د فعلان باندې د مبالغې صیغه ده، او په دې کې ډیره زیاته مبالغه ده، او د دې لفظ وسعت دی، په دې کې وسعت ډیر زیات دی په نسبت د رحیم باندې.
او د دې مفسرین وایي خو دا دواړه د مبالغې صیغې دي، الرحمن او الرحیم. خلاصه د دې دواړو دا ده چې دا دواړه د مبالغې صیغې دي، په یو صیغه باندې د الله د رحمت احاطه نه شوه کېدی. نو چې الرحمن ویلی شو نو د الله د رحمت احاطه پوره ونه شوه. نو ورسره الرحیم بر وزن فعیل دا هم د مبالغې صیغه ده، ماده د دواړو یوه ده. البته دومره چې دا ماده رحمه ده که نه راحا میم، نو په رحیم کې یو حرف زیات شوی دی او په رحمان کې دوه حرفونه زیات شوي دي. او زیادت د الفاظو زیادت د دې په وسعت باندې کوي. نو رحمان هم د مبالغې صیغه ده او رحیم هم د مبالغې صیغه ده. الرحمن چې ډیر زیات مهربان دی، الرحیم او بے حد مهربان دی. خو دلته کې مفسرینو یې لږ ونې فرق کړی دی چې رحمان په دې کې وسعت دی او د دې معنا ده چې عام الرحمت دی، کثیر الرحمت او عام الرحمت دی. عام الرحمت معنا دا ده چې په دنیا کې د ده رزق چې څومره دی دا مسلمانانو کافرانو دواړو ته یو شان میلاویږي. داسې نه کوي چې په کافرانو باندې ډوډۍ اوبه بندې کی. دا د دنیا چې څومره نعمتونه دي دا مسلمانانو د پاره هم دي او د کافرانو د پاره هم دي، ټولو ته ورکوي. او په آخرت کې د آخرت نعمتونه دا مکمل دي، محدود دي. د چا د پاره؟ رحمتونه ډیر دي لیکن محدود دي د مؤمنانو د پاره. نو رحیم د آخرت د پاره خاص کړی دی دیو بیا، او رحمان د دنیا د پاره، ځکه دعا چې به غوښته کېده که نه، یا رحمان الدنیا و رحیم الاخره، ای رحمان د دنیا او رحیم د آخرت. یعنی په دنیا کې رحمان صفت کار کوي لګیا دی، دواړو له ډوډۍ ورکوي، رزق ورکوي، خپل نعمتونه ورکوي. او په آخرت کې به د رحیمیت صفتی مؤمنانو باندې به ټول فضل او انعاماتی او په کافرانو باندې به نه وي. الرحمن چې ډیر زیات مهربان دی، الرحیم او بے حد مهربان دی. الرحمن چې عام الرحمت دی، الرحیم او تام الرحمت دی. مالک یوم الدین، مالک یوم الدین. مالک بادشاہ ته وایي، او بعضی لغتونو کې ملک راغلی دی. او ملک د مالک نه لږ زیات وسعت لري، ځکه هر ملک مالکم یی او هر مالک ملک نه یی. ملک بادشاہ ته ویل کیږي او مالک د یو سشي مالک اختیارمند ته ویل کیږي. نو چې کم ملک دی بادشاہ دی نو هغه مالکم دی، او چې کم مالک دی نو ضروری نه ده چې هغه دی ملکم یی. دلته مراد واکدار، اختیارمن. یوم الدین د ورځې د جزا ده. الدین نه مراد جزا ده، یعنی ورځ د جزا. یوم الدین ورځ د جزا، ورځ د حساب کتاب. دلته مالک یوم الدین کې یو سوال پیدا کیږي چې ولې الله د دنیا مالک نه دی؟ سر واکدار د دنیا نه، د دنیا د چا په اختیاراتو کې چلیږي؟ دا چې څومره څه دي نو د دې معنا دا ده، مراد دا دی چې په دنیا کې دوه قسمه امور چلیږي. یو ته ویل کیږي تکوینی امور او بل دی تشریعی امور. تکوینی امور کومه دي؟ چې د کومو په استعمال کې زما او ستا اختیارات نشته، دې ته تکوینی امور وایي. کم چې الله قانون جوړ کړی بس هماغه دی، ما او تا ته په کسې اختیار نشته. او د دې مثال دا دی، سترګې الله پیدا کړي دي، یو ډیوټي ورته ورکړې ده چې ته به ګورې. ته د سترګو نه بغیر په بل کوم اندام باندې قتل نشې کولی. غوږونو ته الله ډیوټي ورکړې ده، ته به یینې، ته به اورېدل کې. نو د غوږونو نه بغیر په بل اندام باندې اورېدل نشې کولی. خپو ته ډیوټي ورکړې ده، ته به تلل کې.
نو د خپو نه بغیر ته په سر نشې روانې دی. د زړه چې کومه ډیوټي ده، د دماغو چې کومه ډیوټي ده، د ژبې چې کومه ډیوټي ده، د پوزې ډیوټي ده، د لاسونو ډیوټي ده، د دې ټولو اندامونو چې څه ډیوټۍ دي، نو دا ډیوټۍ د بل اندام نه ته نشې اخیستی. د دقې نه به اخلي، دا د تکویني نظام تقاضا ده. همدغه شان چې تاسو ګورئ، د انسان نه علاوه د حیواناتو ټول نظام دا تکویني نظام دی. هغه ته اختیارات نشته، نور ته اختیار نشته، سپوږمۍ ته اختیارات نشته، خپل ستورو ته اختیارات نشته. دا چې څومره نظام دی د انسانانو د پیریانو نه علاوه، دا ټول سیستم د تکویني نظام مطابق فټ او سټ روان دی. صرف انسانانو او پیریانو ته پکې اختیار میلاو دی. هغه اختیار د څه دی؟ ډیر لږ دی. دا اختیار دومره دی چې په دې سترګو باندې ته څه ته ګورې او څه ته نه ګورې، دقه تا ته اختیار دی. او ظلم کې که انصاف کې ډنډه راخلې څوک پہ وهي او کنه نه وهي. د چا مال خوري حلا حرام او کنه خوري، په خپو کوم ځای ته ځي، په لاسونو څه کې چې وهل کې کنه، نو دا به په لاسونو کې ډنډه دي نیول، دنو ته په خپه کې نه شي، په لاس کې به نیسي. یو ځای ته منډې وهي ځي، نو په خپو به ځي، ګوري به په سترګو. البته څه ته ګوري، څوک وهي څوک نه وهي، چرته ځي چرته نه ځي، نو په خپو څه خلک را روان شوي. درس قرآن ته راغلي دي، کېدای شي څه خلک سنیما ته تلي، غلط کار پسې تلي. په سترګو باندې دلته خلک ناست دي، ټول قرآن ته ګوري، دماغو ته قرآن کوزي، زړه ته قرآن کوزي. کېدای شي په یو سړی د رقص و سرود په مجلس کې ناست دی، او ګن بلا ته ګوري، او په رډه کې هم ګندګي ده، او په دماغو کې هم ګندګي ده. نو دا تا ته اختیار دی. او بیا د انسانانو د اجتماعي امورو هم بادشاهان شته دی، اختیارات شته دی که نه د خلکو سره، او په دې اختیاراتو کې امتحان دی. دا ټول اختیارات، دا بادشاهۍ، دا څه چې دي، دا ټول به ختم شي. د انسان د عقل تقاضا په دنیا کې هم دا وه چې څنګه دته پته ولګېده چې زه د تکویني نظام مطابق د ډېر حده پورې پابند یم، نشم کولی خلاف ورزي، نشم کولی. نو چې دا لږ ځای کې اختیارات میلاو شو، نو دلته ولې اطاعت نه کوم؟ دا د عقل تقاضا وه. چا چې د عقل نه کار واغست، هغه پرې حقیقت باندې پوه شو. چا چې د عقل نه کار وانغست، نو هغه دلته بغاوت وکړو. نو دا په دنیا کې خدای اختیارات وو ته بغاوت وکړي، بادشاہی اعلان وکړي، جلالۃ الملک او فخامۃ الرئیس ځان ته ووایې، هز هائنس او هز ایکسلنسی باندې ځان موسوم کړي. لیکن د قیامت پر ورځ بس چلی، په آخرت کې بس چلی. یو آواز براشی، لمن الملک الیوم، لمن الملک الیوم، نن ورځ د چا بادشاہی ده. حدیث کې راځي چې الله تبارک وتعالی به د قیامت پر ورځ دا ټول اسمانونه او ځمکه په دې خپل ښی لاس کې راونیسي، داسې راغونډ به کړي ټول، او داسې به ودرینځي، یو جړک بوله ورکړي. دا و کنه ستاسو تاسو چې پې نازېدی، او به فرمایي انا الملک این ملوک الارض، زه بادشاہ یم. انا الملک این ملوک الارض، هغه د ځمکې بادشاهان چرته دي؟ این الجبارون، هغه لوی لوی جابران ظالمان چرته دي؟ این المتکبرون، هغه چې تکبر به کوو، غرور به کوو، هغه چرته دي؟ شته دی؟ هیڅوک په موازونه کې دا چا لمن الملک الیوم، نن ورځ د چا بادشاہی ده؟ څوک به غږ ونه کړي. او به فرمایي لله الواحد القهار، نن خالص د یو ذات بادشاہی ده، یوازې ده او غالب ده. په خپله بادشاہی کنټرول دغه ستاسو سره کنټرول به نه و، بادشاہ به هم یو دسې لکه چې نه بادشاہی. د دنیا بادشاہان خو کله په دې خوشحاله وي چې بس دا نوم د بادشاہ را پوری، او دا ګاډی او دفتر یې دام کافي دی، بس جنډه لګېدلی دام کافي خبره. خو هغه لږ لږ اختیارات چې وو،
اغم نن نشته مالک یوم الدین زکه واکدار د ورځې د جزا ده بل هیچ چاته سه اختیار نشته ده ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین دا د ایاک چې کوم لفظ راغلی دی که نه بعضې چا دا دواړه جدا کړي دي یا او که دواړه بعضې چا یا که دواړه اسم ګرځولی دی اصل کې داسې و چې دا نعبدو کو ساده غونې خبره ده نعبدو کا ستا عبادت کو مونږ نو په دې کې هغه مفهوم نه ادا کېده مفهوم کم چې په کار دی هغه نه ادا کېده هغه مفهوم څه دی بندگی نه ده چې ستا بندگی کوو نو دې کې دا مطلب راځي که ستا بندگی کوو زه تا ته زه ستا خبره منم زه ستا تابعدار یم نو دې مطلب خو دا نه چې د بل چا نه یم ستا یم نو د بل چا به هم یم د لسو نورو به هم یم یاره چې زه ستا هر حکم ته تابعدار یم نو د دې نه دا نه لازمیږي چې د بل چا پکې نه منم زه پکې د بل چا منم نو د نعبدو کما نسوا ستا عبادت کوم نو ستا هم کوم او د بل چا هم کوم نو دلته د نعبدو د نعبدو کنا کا راواغستې شو مخکې راوړی شو ساده خبره باندې چې ځان پوه کوئ که نه نو چې کا مخکې راغی نو دی کا خو د نعبدو دی دالته ډډه والی وه که نه په دې باندې مضبوطو بیک مضبوطو چاول ته راغی نو دلته کې بالکل خالی پاتې شو دی ساده چې ځان پوه کوئ که نه نو دا د ایا لفظ راوړی شو د دې کا دپاره او دا تقدیم ولې وشو د ما حق هو تأخیر زه یې وروسته و مخکې دی ولې کو د څه دپاره نو دا مشهوره قاعده ده چې تقدیم د ما حق هو تأخیر حسر او اختصاص پیدا کوي نو دلته کې په معنا کې حسر پیدا شو حسر مطلب سو اول مونږ ویلو ستا عبادت کوو اوس څه وایو ام ستا عبادت کوو دا مونږ نه خاص ستا عبادت کوو خو د پښتو کې دې لپاره یو اصطلاح ده که ام ستا عبادت کوو په اردو کې دا خبره ډېره ښه واضح کېږي سړی ووي که نه تیری بی عبادت کرتے ہیں او چې کله یا که نه عبودو شو نو بیا څه تیری ہی عبادت کرتے ہیں نو د مشرک او د موحد د هی او د بی فرق شو دی چې کله د الله عبادت هم کوي او د نورو بوتانو هم کوي نو څه وایي تیری بی عبادت کرتے ہیں او مونږ به څه وایو تیری ہی عبادت کرتے ہیں ام ستا عبادت کوو د بل چانو د ایاک نعبدو ما نه څه شوه خالص ستا عبادت کوو ستا په عبادت کې د بل هیچ چا عبادت نه شریک کوو نو څه شو ایاک نعبدو یعنی ولا نعبدو غیرک ام ستا عبادت کوو ستا نه بغیر د بل هیچ چا عبادت نه کوو ام دقسې و ایاک نستعین و ایاک نستعین او خاص ستا نه مدد غواړو د بل هیچ چا نه مدد نه غواړو نو زمونږ د عبادت تعلق هم ستا سره دی او زمونږ د استعانت تعلق هم ستا سره دی عبادت هم ستا کوو سرم تا ته ښکته کوو سجدم تا ته لګوو او زمونږ د مدد غوښتو دپاره هم بل مرکز بل در نشته چې دغه نه مدد غواړو نو مونږ پیر بابا ته چغې نه وهو یا پیر بابا را مدد شي کاکا صاحب په نیکۍ را ورسیږي د یولسمې ځوان را ورسیږي نو زنانه کله کله چې څه تکلیف راشي بچې د چت نه راغورځیږي او دا ورته ورسېدی نه شي نو څه اله پیره بابا را ورسیږي نو پیره بابا خو نه شي را رسېدی تا ته هغه ذات ته چغه ووهه چې هغه موجود دی اوس په دې ساعت یې بچ کولی شي پیر بابا ستا خبرې نه اوري او ته سوال کولی شي اوس دلته چې ته وایې چې خاص ستا نه مدد غواړو نو تا چې اوس ما ته وویې چې ما له اوبه راکه او زه درلم او په ګیلاس کې مې ته اوبه واچولې
ولی دا تا مدد بنا گختو او تا چی ناجوڑ شی او ڈاکٹر سیب للاڑ شی چی زما مدد وکا دوائی را لرا کا ناجوڑ شوی ما او اغا در دوائی در کی او تا جوڑ شی ولی مدد دیو نا گختو او تا چی برا خیجی او سڑی توائی لاس را کمالا نو لاس در کو برا او خیجی ولی نولی مدد دیو نا گختو نو تو خبر ایجده کی استعانت پا دو قسم ده یو تا ویلے کیگی استعانت ما تحت الاسباب او بل استعانت ما فوق الاسباب مدد غختل دا اسباب لاندی او مدد غختل دا اسباب نپورتا نو مدد غختل دا اسباب لاندی ما تحت الاسباب دا جائز دی زکا دا ټول پیدا کړی الله دی دا په حقیقت کې دی مدد دا الله دا اوبه هم الله پیدا کړی دی او ستا په لاس کې دا طاقت هم الله پیدا کړی دی خدای تا ته مخې ته ایښو دی دا استعمال کا نو که دی دا مدد وانخلی نو په دنیا کې دی به تباه و برباد ګرځي پریشان به ګرځي دا ضروری دی چې دی دا اسباب استعمال کی دشمن دا روان دی او دی وی چې زه خو اسباب نه استعمالومه ټوپک توره توپ وغیره وغیره اسلحه نه استعمالومه ځکه دا خو اسباب دی د دې مدد نه اخلمه نو خراب بشي دا ټول الله پیدا کړی دی دا ته استعمال کا او دا ستا لاس او په لاس کې طاقت هم الله پیدا کړی دی دا په هغه وخت کې خبره مسله جوړه شي چې ډاکټران ناکام شو ټول ډاکټران ټول ناکام شو علاج نه کیږي د کینسر بیماری لګېدلې ده او کینسر دومره حده پورې سرایت کړی دی هغه درجه چې ډاکټران وي که نه د 50 درجې نه زیات اوړېدلی دی نو شوکت خانم والا علاج نه کوي بیا ځکه چې پیسې هسې په زول لګې وي او کور ته مریض راغی چې بس خدمت یې کوئ او دعا ورته کوئ اسباب ټول ختم شو اوس د چا نه مدد غوښتی کیدای شي ما فوق الاسباب مدد دی اوس دا مدد د الله نه بغیر د بل هیڅ چا نه شي غوښتی نو زه چې وایم اوبه راکړه او ته اوبه راکړې دا ما تحت الاسباب ډاکټر لاړم او هغه دوایي راکړه ما تحت الاسباب لاس راکړه چې بره وخېږم ما تحت الاسباب او د یو بل نه مونږ دا د دنیا ټوله د باهمي تعاون په ذریعه باندې روانه ده او قرآن کریم حکم کړی وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان د یو بل سره مدد کوئ د نیکۍ په کارونو کې او د ګناه په کار کې مدد مه کوئ نو که مدد ناروا وي نو الله به نه وي که نه وتعاونوا علی البر والتقوى د یو بل مدد وکئ او د یو بل په مدد کې حدیث کې راځي که نه کم یو مسلمان چې د بل مسلمان په مدد کې لګیا یو د هغه په حاجت پوره کولو کې لګیا الله د ده حاجتونه پوره کوي بیا چا چې د مسلمان نه تکلیف لرې کو نو الله د ده نه ډیر شه تکلیفونه د دنیا او د آخرت به لرې کی نو دا مدد ما تحت الاسباب مراد دی ما فوق الاسباب چې دا اسباب ټول ختم شي نو دلته پیر بابا نشي را رسېدی اوس او نه مخکې را رسېدی شو په دې اسباب و تحت کی خود پیر بابا ته نارې نه وهې که نه دلته چې کوم بنیادی خبره ده که نه ته خو ته وایې که نه پیر بابا ماله اوبه راکا دا اوبه خو ته دلته سړی ته هلکه پلانی ماله اوبه راکا ماله لاس راکا نو چې ما تحت الاسباب کې دې مدد نشي کولی نو ما فوق الاسباب به دې څه وکړي چې د پیر بابا په قبر باندې چا د پاسه د خوراک لوخی خو دې نظرانه را وړې ده او ته په دې ځای کې تا ته دا پته نشته چې دا حرامه ده نظرانه چې په قبرونو باندې کېښودی شي دا چې څومره حلال شه مو دا حرام شو تر دې پورې علما وایي چې کوم چا څاروی چیلی چرګ بل څه شی بوتلو او د قبر خوا ته یې لاله وو په دې د الله نوم واغستو نو دا هم حرام شو دا دلته ته راوستو ولې
نو دا نظرانه چې په دې قبر د پاسه پرته ده نو ته ورشه کنه او ده ته ووایه دا مال راکړه چې زه یې وخورم. درکولی شي؟ نشي درکولی. نو چې دا په خېټه د پاسه شی پروت دی دا نشي درکولی. نو چې کوم ورسره نشته هغه به څه درکي؟ خلک د قبرونو ګټې په خپل ځان باندې مګي کنه. ته چرته هلته آواز وکړه ته ووایه کنه دا زنانه اکثر په دې مرض کې اختئ د هغه ګټه رالی کاڼي خویه مین کاڼي د خوړ نه را وړي هلته یې ښودي. دا کاڼی آسمان نه خو نه دی راغلی کنه. دا هلته یې ښودلی په ځان باندې دا کاڼی مګي. نو دې قبر والا ته آواز وکړه کنه دا دا کاڼی راواله زما پر سر یې راکاږه او زما د دې بچي په خېټه یې راکاږه چې دا ښه شي چې دی وکړی شي. دا ماتحت الاسباب دی کنه که دا دې وکړو که دا وکړو چې دا نه شي کولی نو ما فوق الاسباب به څه مدد وکړي چې د یو سړي په لاس کې د یو ګیلاس اوبو درکول په اختیار کې نشته. د ده په اختیار کې یو ګټۍ په لاس کې تاله درکول په اختیار کې نشته. دی وایي نه ګوره بیادبي به نه کوې کنه بیا د پسې د شپې راځي او بیا به درپسې د اوسپنې سیخ راوړي او تا پکې اوچتۍ یو بار دې ګزاري او تا باندې د پاسه کټ اړوي. نو کوم څوک چې ولي که نه په رښتیا نو هغه څوک په د اوسپنې په تارو ستنو کې نه پوهي او نه پې د شپې په چا کټونه اړوي او نه ستا د څښاک کور ته هغه بیرته راځي په تا پسې. هغه د الله دربار ته نشي رسېدلی ده چې هلته نعمت هلته خو هغه ته ویلی شوي دي که نه. نیکانو ته څه ویلی کېږي؟ نم که نومت العروس د وړمبۍ شپې د ناوې په شان اوده شه. دی وایي نه هغه دلته په کورونو کې ګرځي د ماښام ارواحان راځي. دا ټولې په زول خبرې دي بیکاره خبرې دي بې دلیله خبرې دي. دا ټول هغه خرافات او اهمیت دي چې خلکو ځان دپاره جوړ کړي دي. نو خلاصې دا ده چې کوم څوک د اسبابو تحت مخې ته د مدد کولو اختیار نه لري او طاقت نه لري نو ما فوق الاسباب به غس مدد وکړي ستا او څه اختیار به ولري. نو د بیمارو جوړول او د حاجتونو پوره کول دا د الله نه بغیر د بل هیچ چارته نشي غوښتی. ما فوق الاسباب مدد. نو مونږه عبادت هم ستا کوو او مدد هم ستا نه غواړو. دلته ګوره ایاک نعبدو مخکې کړی شو او ایاک نستعین وروسته کړی شو. خیال مته دی که نه؟ عبادت مخکې دی استعانت وروسته دی. حالانکه بنده حاجت منی استعانت ته مدد ته دا ځکه چې یو دی ذریعه وسیله. نو وسیله مخکې په څه باندې؟ په دعا باندې په غوښتو باندې. چې کله ذریعه وسیله مخکې راوړې دعا به دې قبوله شي. نو عبادت وسیله کا د استعانت دپاره د دعا غوښتو دپاره عبادت وسیله کا. نو د دعا غوښتو دپاره ته اولیا مه وسیله کوه. دلته د عبادت وسیله مو د استعانت ذریعه او وسیله وښودلی شوه چې هغه عبادت دی. نو ته د الله عبادت وکړه نو برای راست ستا دعا په خپله قبلوي. نو ته په خپله اسم نه کوې او زما دپاره دی پلانې وغواړي پلانې وغواړي. نو دا وسیلې او سفارشونه د هغه چا چلیږي چې هغه ته په خپله پته نه وي. ته ډي سي صاحب له ورځې سفارش ورته کوې که نه دا پلانې ډېر ښه سړی دی دا ته ځان سره برتي کړه. نو هغه ویره واقع دا پلانې سفارش کړي نو ښه سړی بوي او که هغه ته په خپله پته ولګي چې دا د یوې پیسې نه دی نو بیا یې اخلي. خو دا ورته پته نشته دی نو د سفارش حاجت دی چې ته ورته ووایې زه ورته وایم بل ورته ووایي چېره دا دا ډېر قابل دی. الله د پاره د دې حاجت شته دی براه راست تا ویني براه راست یې ویني ستا د زړه دن نه د پټو رازونو نه خبر دی. نو ته به هغه له بله څوک وسیله یعنی یو سړی ستا د ټول ریکارډ نه خبر دی چې تا کوم کرتوتونه کړي د هر څه نه خبر دی او ته چې نور سکې د هغې نه هم دې خبر دی چې ستا په زړه کې څه دي او ته سفارشي راولې. نو دلته ته سوچ وکړه الله د زړونو نه خبر دی ستا د تېر شوو اعمالو نه خبر دی د راروانو نه هم خبر دی چې څه دي کړي دي ټول هلته پراتي دي هغه ته معلوم دي.
دلته سفارشی راځي دا سفارشی به څه حیثیت وي؟ هیڅوک سفارش نشي کولی، هیچ چاته د دې اختیار ځکه نشته چې هغه پخپله د دې هر څه نه ما کان او ما یکون ټول هر څه نه خبر دی. نو عبادت یې مخکې کو په استعانت باندې، ځکه عبادت وسیله د استعانت ده او وسیله مخکې ده. نو وسیله مخکې پیش کا، دعا به دې قبول شي. نو عبادت مخکې کو او استعانت په دې پسې وروسته کو. دلته ایاک نعبد و ایاک نستعین، امام تقی الدین ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې دا دوه جملې ایاک نعبد و ایاک نستعین دا دواړه جملې دلته ډیر لوی کار کوي. او هغه دا ده چې ایاک نعبد د زړه نه ریا لرې کوي. ستا عبادت کومه هم ستا هغه وي ایاک نعبد تدفع الریاء، دا ریا دفع کوي لرې کوي، ځکه تا عبادت الله دپاره خاص کو. نو چې د الله دپاره دې خاص کو نو د بل چا شراکت پکې اوس نه چلیږي. نو که ته عبادت کې د څه دپاره چې بل څوک راته وګوري، څوک راته ښه سړی ووایي، نو پته ولګېده ته د الله دپاره نه کوې. نو چې ته دلته اقرار کې ایاک نعبد ام ستا عبادت کو ما، نو ریا ختم کړه، ریا ختم کړه. او دا بل و ایاک نستعین تدفع الکبریاء، ایاک نستعین څه کار کوي؟ کبریا لرې کوي، یعنی ستا نه تکبر لرې کوي. ته چې خپله د لاس اوچت کړه چې ستا نه مدد غواړم، نو تکبر خو دې لاړ ځای ته ورسېد کنه. تا چې ځان ته څه وی کنه، هم چومن دیګری دیګری نیست، هر چې زیم بل نشته. وی دا چغه چې څوک ووایي کنه، هم چومن دیګری نیست زیم او بل نشته. علماو کې بعد چا ویلي چې ده ته ووایه چې هم چوتو ډنګرې نیست، ستا په شان بل ځناور نشته، ځکه دا خو د عقل خبره نه ده کنه. ته چې هم چومن دیګری نیست ته څوک یې؟ نو ایاک نعبد تدفع الریاء و ایاک نستعین تدفع الکبریاء، یو ریا لرې کوي او بل کبریا لرې کوي ستا نه. نو سم سړی دې جوړ کی، سم بنده دې جوړ کی. امام ابن قیم رحمه الله چې دی د ابن تیمیه رحمه الله شاګرد دی، ابن قیم رحمه الله او ابن کثیر دواړه حافظ عماد الدین ابن کثیر او حافظ ابن قیم رحمه الله دا دواړه د امام ابن تیمیه رحمه الله خصوصي شاګردان دي. هغه شاګردان دي چې لوی لوی کارنامې دي کړي، د خپل استاد په نقش قدم باندې تللي دي. امام ابن قیم رحمه الله لوی بزرگ تیر شوی دی، دی وایي، دی لیکي چې ثم ان القلب یعرض له مرضان عزویمان. هماغه خبره د امام ابن تیمیه ده، خو ده په بل شکل کې کړې ده، تفصیل یې ولا کړې ده. وایي بیا په دې خبره پوه شه چې زړه ته دوه غټ غټ مرضونه لګي، دوه غټ غټ. ان القلب یعرض له مرضان عزویمان، دته دوه غټ غټ مرضونه لګي. او کچرته دی الم یتدارکهما رمیا به الی التلفی ولا بد، کدی د دې درک ونه کی، یعنی دې ته محتاط نشي او د دې نه ځان بچ نه کی او دې ته متوجه پاتې نشي، دا دواړه مرضونه به دې هلاکت ته وغورځي. او دا هلاکت د دې یقیني دی که د دې مرضونو تدارک ونه کو، نو دی به تباهۍ ته وغورځي او دا تباهي یقیني تباهي ده. هغه وایي څه شی دی؟ وهما الریاء والکبر، ریا ده او تکبر دی، ریا او تکبر. نو د دې ریا او د تکبر په باره کې وایي که نه، فدواء الریاء بإیاک نعبد ودواء الکبر بإیاک نستعین. الله تبارک وتعالی د دواړو علاج وخودو. نو علاج د ریای وکو په ایاک نعبدو باندې، او علاج د کبر او د تکبر او د غرور وکو په ایاک نستعین باندې. نو چې ایاک نعبدو ایاک نستعین دی وی،
نو ستا ریا بم ختم شي او ستا تکبر بم ختم شي. خو چې په دې علم او په دې نیت باندې ووایې که نه، که په دې کې چا غور وکړو، نو امام ابن قیم رحمه الله فرمای دا دواړه مرضونه به ختم شي. علاج یې دقه دی، علاج یې ایاک نعبد و ایاک نستعین دی. په دې کې غور کوه، دا وایا، دا به دې دواړه مرضونه ختم کی. دو مرضونه دوې دوایانې، نو دوا د څه شي؟ علاج د ریا په ایاک نعبد وشو، او علاج د تکبر په ایاک نستعین باندې وشو. د دې جملې په باره کې حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمه الله د بعض سلفو قول نقل کړی دی په تفسیر ابن کثیر کې. په دې ځای کې هغه فرمایي چې الفاتحة سر القرآن وسرها هذه الكلمة إياك نعبد وإياك نستعين فالأول تبرؤ من الشرك والثاني تبرؤ من الحول. دا ماغه د خپل استاد خبره ده چې امام ابن کثیر په بل انداز کې نقل کړی ده. دا دواړه دا ټول ذکر کول ځکه ضروري چې زړه ته د کوزیدو دپاره کله یو انداز پکاریږي، کله بل انداز پکاریږي. یو زړه دی هغه ته په یو طریقه خبره کوزه شوه، بل زړه دی هغه ته په بله طریقه خبره کوزه شوه. نو په مجلس کې به شلو کسانو ته په یو طریقه خبره کوزه شي، او شل به نور ناست دي چې هغې ته به سمه نه کوزه شوي، د بل انداز او بل تعبیر چې راشي ښه خبره کوزه شي. نو حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمه الله بل تعبیر کړی دی، هغه فرمایي چې د ټول قرآن سر او راز هغه سوره فاتحه ده. یعنی د دې ټول اسرار او رموز چې څه د قرآن دي په سوره فاتحه کې موجود دي. خو د دې فاتحې سر او راز چرته دی؟ د ټول سوره فاتحې راز هغه چرته دی؟ هغه هذه الکلمه، دا کلمه ده چې ایاک نعبد و ایاک نستعین، دا د ټولې سورې فاتحې راز دی. اصل شی دلته دی. او بیا تاسو خیال کړئ که نه، دا نیم د بره سره لګېدلی، نیم د شا سره لګېدلی دی. ایاک نعبدو دا د دې بره طرف سره، الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، د دې سره لګېدلی. او دا ایاک نستعین اخواتن اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. دې ځای کې چې کله دا خبره پوره شوه که نه، نو فرمایي امام ابن کثیر رحمه الله چې دا راز دی، دا ایاک نعبد و ایاک نستعین. نو ورپسې فرمایي چې اولنۍ جمله تبرؤ من الشرك، تبرؤ من الشرك، ځکه ریا خو شرک دی که نه. نو چې ایاک نعبد دی وي، نو یوازې دا نه چې په دې کې ریاکاري نه کې، دا هر قسم شرک نه هم بچ شوې پکې، ځکه بل چا ته سر نه ښکته کومه، د بل چا قانون نه منمه، د بل چا نظام نه منمه، په عدالت کې هم دغه قانون ته به سر ښکته کومه. نو بندگی به سي، بندگی به دایي چې د الله د قانون نه بغیر په بل د بل چا په قانون فیصلې نه کومه. نو که د بل چا په قانون دې فیصلې شروع کړې، نو په شرک کې اخته شوې. نو دا انګریز په قانون فیصلې کول شرک دی، د سوشلیزم په قانون